آتش پرست شمعون یې نوم دی شمعون. او د مرګ په وخت کې دی مالک ابن دینار غالبا دی که ذوالنون مصري دی، غالبا مالک ابن دینار رحمت الله علیه دی ولا راغی ورته کېناسته او ایمان راوړه. ګاونډي وده هغه ورته وایي چې ما خو اتیا کاله یا سل کاله تقریبا د اور عبادت وکړ او دې ځان قدر کې اوس پروت دی آتش پرست. وایي څه لپاره یې د اور عبادت وکړ؟ وایي دې دپاره مې وکړه چې اشنایي او دوستي ورسره پیدا کړو. وایي یو کار خو وکړه تا دا اتیا کاله څلور نوي شلې کاله چې د دې اور د عبادت وکړو نو تا به ورسره څه ناسته اشنایي خو پیدا شي، اوس خو ته روان یې مرې یو ګوته وردن نه کړه چې دا ګوته راله سوځي یو که نه سوځي. او زه د دې اور د خالق عبادت کوم، زم ګوته وردن نه کوم ګورم چې د ما راسوځي یو که نه سوځي. راځه به دا تجربه به پرې وسوکو. هغه بت پرست پوه شو. اوس الله چې چاته هدایت کوي حالانکې هغه آتش پرست یو انسان ګوره د شرک نه لویه ګناه د الله په نسبت بله نشته. د الله مقابله کې بل ته خدای ویل دا ډېره لویه ګناه ده. نو ده د شرک عبادت وکړو یا اتیا کاله او یا کاله یا څلور نوي شلې کاله خو ښځه سپینګیرتوب په هغه شکل کې بوډاوالي کې مري ځان قدم ته دې زیرې بس مري. الله ورته هدایت کوي. پوه شو وی یاره یو کار دی وی دا خبره مې ستا خوښه شو خو که زه مسلمان شوم هسې نه د دې نه موزم او خو هم څونه ګټ زه ګرنټي در کوم چې الله به جنت درکوي. دا بزرګ ورته وایي نوم مې دې وخت کې پوره ذهن له نه راځي غالبا یا مالک ابن یا ذوالنون مصري رحمت یو کس دی. وی ګرنټي راکوې وی وی څه ګرنټي راکوې وی چې ته څه غواړې خو دا سړي اوس الله ورته هدایت وکړو. ما خو تاسو ته وایي چې زړه ته یو خوا فرشته ناسته ده ملهم ورته ملهم او هغه فرشته چې د انسان زړه ته کومې نیکۍ راچي القاء الخیر هغې ته الهام وایي. بل خوا شیطان ناظر هغه شیطان نوم وسواس دی او چې د هغه ته کوم هغه القاء الشر هغه ګندګۍ وروړي هغې ته وسوسه وایي. د شیطان نوم وسواس د فرشتې نوم ملهم دې چې څه غورځوي وسوسه او هغه فرشته چې څه غورځوي هغې ته الهام وایي. اوس فرشته لګیا د هغه الهام شروع دی نو ورته وایي چې ته به څه ګرنټي راکړې نو چې ته څه ضمانت غواړې یو لیکل به راکړې راله وی بلکل در کوم ښه ولیکه ماله. ده وله ولیکل چې دی سړي دی شمعون ایمان راوړه او دی مسلمان شو دله زه ضمانت ورکوم چې دی به جنت ته ځي. کاغذ یې وله ورکړه او هغه کلمې شهادت ووایي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. هغه د آتش پرستي پرېښوده مسلمان شو. چې مسلمان شو او بس لږ ساعت پس مړ شو. چې مړ شو هغه وصیت وکړو د مرګ نه مخکې وایي که زه مړ شم زه خو مسلمان شم وایي ما خو هېڅ عملونه کړو ما خو عمر په د اور عبادت ته تېر کړو نه مې مونځ وکړو نه مې روژه ونیوله نه مې څه چا سره د نیکۍ خبرې کړې دي نه مې د مسلمانۍ څه خبرې کړې دي دغه کلمه مې ومرم ځان کدن مې دی. خو که زه مړ شم یو کار به وکړې په قبر کې به ما د مسلمانۍ په طریقه ښخ کړې او دا عالم به راباندې جنازه کوي او دا کاغذ به راله په سینه نه پاس ایږدی. ساعتې ووتله چې ساعتې ووتله دغه بزرګ ولی الله چې هغه ولمبه و جنازه یې پرې وکړله او چې قبر کې سین قق که هغه کاغذ یې ولې په سینه نه پاسه کېښود خاورې پرې واړوده چې کور ته راغی اوس پړه کې سوچ کوي چې بنده دا دې څه غلطي وکړه ته د جنت ټیکهدار یې چې خلکو له د جنتونو کاغذونه ورکړې دا جنت زما ما ته د خپل ځان پته نه لګي چې جنت ته به ځم او که دوزخ ته به ځم نو بل له سره کاغذونه ورکوم دا مې څه غلطي وکړه خو الله ما راونیسي جنت زما دی اوس چې ازمکې نو انتقال بل پسې لیکي نو دا خو زما جنت نه دی چې اوس هغه ایمان راوړ او ما ورپسې انتقال وکړه د جنت او کاغذ لا په سینه د پروت دی په دې سوچ کې مې ډېره داسې کار کوم چې قبر ولا کنومه زه خپل کاغذ ترې راوباسم دا مې څه غلطي وکړه په جلا سر دی کې وده شو چې وده شو نو په خوب کې هغه شمعون آتش پرست چې مسلمان شو ویني خشته سپینې مزېدارې جامې او خشته ښکلې باغ کې ګرځي او خندا غوندې خوشحاله دی تپوس دی کوي ملګري الله را سره څه وکړل وی الله وبخلم وی په څه وبخلې وی په هغه کلمې شهادت مسلمان شو هر څه یې راته وبخل وره شیطان پې اویا اتیا څلور نیمې شلې کاله خواري کړې ده او څومره خواري پې کړې ده دومره خواري پې کړې ده چې د شرک خواري پې کړې ده د الله د دشمنۍ خواري پې کړې ده
لیکن دا الله وینا چې یو ځل یې کلمه شهادت ووایي مسلمان شو، هغه ټول هر څه د شیطان خواري په وبولو شو. وی چې وی بخلې وی وی بس وی چې دا ایمان دی راوړو مسلمان شوې. نبی علیہ السلام فرمایي الاسلام یهدم ما کان قبله، چې سړی مسلمان شو د اسلام نه مخکې چې د څومره ګناهونه کړي دي دا ټول ورته ختم وي. دا جنت یې راک واړوي دا خپل کاغذ دی، مړه ستا کاغذ ته مې ضرورت نشته. بل یې کاغذ ورکړ، چې کاغذ یې ورکړ او راویښ شو، هغه کاغذ یې په لاس کې پروت و، کاغذ یې په لاس کې پروت. زمارون خبره دا ده چې که شیطان ډېر زورور دی، الله زور او طاقت ورکړی او ډېر زیات زمونږ پټ دشمن دی په سترګو یې نیم، او دې خوا ورسره بل د کور دننه دشمن نفس د هغه هغه چې کومه جاله ده هغه به ورسره ملګرې ده او دې ډېره خواري مو کې خواري وکړي. ولا تیأسوا من رحمت الله من روح الله، د الله د رحمت نه مایوسي به نه کوې. که ته ډېره زیات هم ګمراه شو شیطان دې خطا کي او یو ځل هم راشي او د الله په حضور کې سجده ولګوې چې الله بس زه معافي غواړم، نو شیطان چې څومره خواري در باندې کړې ده ټوله در وبولو شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله عرفات ته لاړ، الله یې تاسو ټول بوتلی کړي او ګورې یو خبره درته کومه چې د حج داخلي شروع دي. نو کوم مسلمان باندې چې حج فرض دي، هر چا ته پته ده چې په ما فرض دی او که نه، نو هغه داخلي وکړي. ښه بینکونو په ذریعه هم داخلي شروع دي او دا باقي دا نور ایجنټان چې کوم دي هغوی به هم څو ورې په داخلي شروع کوي، نو دې کې سستي مه کوئ. نو چې نبی علیه السلام مبارک حجة الوداع د اخري حج جمعه هم ده او عرفه هم ده، او د عرفات په میدان کې ودرېده. جبل رحمت ته مخامخ یو ځای دی، هغه ځای کې نبی علیه السلام مبارک خطبه ویلې ده. او چې دا اوس کوم ځای کې مسجد نمیره د جومات دی، دا د نبی علیه السلام مبارک د خیمې دی، دې کې خیمه وه. نو ودرېده او د صحابه کرامو دا ډېر لوی هجوم دی، تقریبا 1,40,000 کم و بیش صحابه کرام ملګري ورسره، څوک په غر د پاسه دي، څوک یو طرف ته دي، څوک بل ته دي. نو نبی علیه السلام مبارک هلته کې یو 3 سوالونه د الله نه وکړل، 3 دعاګانې وغوښتل. 3 کې 2 دعاګانې قبولې شوې، یو دعا چې ده نو هغه وخت قبوله نه شو، د هغې جواب ور نه شو نبی علیه السلام نه په ها کې او نه په نه کې چې دا قبلو. نو چې نبی علیه السلام مبارک واپس راغی مزدلفې ته، نو مزدلفه کې یو ځای دی جبل قزح ورته وایي او ډېر د دعا د قبلېدو ځای دی. زموږ علما لیکي چې د اسمان لاندې د ځمکې د پاسه د دعا د قبلېدو دغه ځای نه مبارک ځای بل نشته، حتی چې د بیت الله د منځ نه هم هلته دعا قبلېږي، او بل هغه ځای کې دعا قبلېږي خو د هغې مخصوص وخت دی. ګورئ دا هم نه چې ګنې هر ټیمه، هغه همدغه د مزدلفې په ورځ باندې د سار د مانځه نه پس د نور ختو پورې ټیم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هلته کې خیمه وه چې کوم ځای خیمه وه، نو هلته اوس د مزدلفې جومات جوړ او دا جبل قزح هغې سره نږدې غر، هلته نبی علیه السلام مبارک هغه 3 دعا وغوښته. نو چې هغه 3 دعا یې وغوښتله رب العالمین قبوله کړه، دا مې بدله قبوله کړه. نو نبی علیه السلام مبارک فرمایي وی خندل، ډېر یې خندل. نو صحابه ورته وایي د الله رسوله دا خو د خندا مقام نه دی، د جړا مقام، ځکه دعا کې خلک جاړي او نبی علیه السلام په جړا کې هم دعا وغوښتله. دا ولې خندل؟ ولې؟ وی شیطان مې ولیده، وی کله چې ما ته رب العالمین اعلان وکړ چې دا دعا مې دله قبوله کړه، نو شیطان راته الله وکړ، وی خاورې راغشتې په سر د پاسه یې اچولې او چغې یې والې واویلا واویلا او منډې یې والې چې تباه شوم او غرق شو. ځکه نبی علیه السلام د امت لپاره دعاګانې غوښتې وي او ډېرې قیمتي دعاګانې غوښتې وي، او په هغې کې یو دعا دا وه چې یا الله که ستا څه حق وي زما په دې امت باندې او ستا نه معافي وغواړي، نو تا ته دا درخواست کوم چې ورته یې وبخه، او که ستا په دې امت د بنده حق وي، د بنده حق وي او دې تا نه معافي وغواړي الله، نو هغې نه مله څه طریقه جوړه کړه. نو چې الله د چا نه رضا شي، ګوره د بنده حق نه معاف کېږي، په دې غلط فهمۍ کې به نه پرېږدي، خو که الله د چا نه رضا شو نو هغه طریقه دا ده. نبی علیه السلام مبارک فرمایي، ګوره نبی علیه السلام مبارک وخندل، وایي د الله په حضور کې مې الله ته داسې ویل یا الله چې دا د چا په چا حق دی دله جنت ورکړه، ورته ووایه چې تا له دا جنت در کوم او دا مسلمان ته دا خپل حق معاف کړه.
نو دی به ورته معاف کړي. اوس پردي حق الله نه معاف کوي، خو که الله دله جنت ورکوي چې حاجي صاحب تعالی جنت در کوم ځه دا پلان کې وبخه، او دی وایي زه به دا جنت به والم او دا پلان کې به وخم، ده د خپل حق وبخه. نو شیطان وی په سر خورې واچولې او منډې والې او جړلې چې تباه شم او برباد شم هلاک شم. نو دې بیا د ده خواري چې الله ضایع کړي او برباد یې کړي. په جنګ بدر کې دی د کافرو په صف کې ولاړ د شیطان او د کرد ابن جابر په شکل راغلی، دا یو ډېر لوی دا یو ملک و او راغی ابوجهل سره لاس نیولی دی او دی مه یېرېږه زما قوم را روان دی، 3,000 مې قوم را روان دی، 3,000. ابوجهل په بار بار تپوس کړی، خو دا کرد په شکل و، د هغه لوی ملک په شکل و. هغه تپوس کړي هلکه هغه لښکر دی راونغتېد، هغې غر نه شاته را روان دی، فکر چې ونه کړي. خو چې کله جنګ شروع کېږي زما قوم به را رسېدلی. ابوجهل په دې خوشحاله ملګرو ته یې وویې وایي خفه کېږئ مه، تاسو 1000 کسان یو مسلمانان، خو دا یو څو کسان دي او د دې کرد ملګري چې دي نه هم د دې غر نه پورې غاړه را روان دي. چې د مسلمانانو د کافرو لښکر یو بل ته مخامخ شوې که نه او فرشتې رالې. فرشتې د بدر یو غر دی په هغې د پاسه د میږو په شکل کې دا میږي دا وزر ولري، زه چې صحیح نم که نه هته چېرته یې نه ایله مې میدان ته مې راوستې، اوس به دې پته ولګي. دی خو بیا لکه د مشرف خپل او پردی نه پېژني، بیا خپل تمثیلې ورته کوي او پردي تمثیلې ورته کوي. را مې ورته اوس به درته پته ولګي کوم خوا دی؟ وایي به ته ما ته لاس پرېږده، ابوجهل یې راکاږي او ابلیس دې لاس راکاږي. خدای بدبخته ته اوس څه یې نه، هغه د دنیا فرشتې راغلې، د یو فرشتې مقابله نه شو کولی بابا، ورته د 1000 فرشتو مقابله. را مې ورته اوس به درته پته ولګي. اني ارى ما لا ترون، لاس یې ته وویسته، هغه ابوجهل سره د هغه خپل لښکر یې پې تباه برباد او مختلف سټیمونه حربونه دې بدبخت له ورځي. یو ځل یو دغه کې یو سړی نیک سړی دی د دیوال په سوري باندې ملاست مسلمان دی ولا راغی یې پاسه لک او ورته وایي ولې د خوبه دې ویستم واچوي دیوال راغورځېږي، پاسه دیوال د باندې راغورځېږي. هغه ځل پاسه جامې وڅنډلې خو چا خوښو دیوال را پرېوت. چې را پرېوته دغه سړي ور منډه کړې او د شیطان دی خو انسان په شکل د شیطان خدای را سره خو تا خو زه د مرګه بچ کړم، ته څوک یې او تا خو ما سره ډېره ښېګڼه وکړه، که دا دې زه د خوبه نه وي راویښ کړی او دا دیوال په ما را پرېوتی وي، خو زه خو بیا دڼیا کړی مړه به وي، خدای را سره خو وکړه. وایي مړه دواګانې مه کوه سړیه. وایي ته څوک یې؟ ته خو ډېر ښه سړی ده. وایي زه خو شیطان یم. اوهو شیطان ته ګوره او ښېګڼې ته ګوره، تا خو ما سره ښېګڼه وکړه، ته څنګه شیطان یې؟ وایي ښېګڼه مې سره نه ده کړې ظالمه، دا دیوال را پروت اوس به شهید شوی وې، ته به هم راته په جنت کې نیغ نیغ کېدې. شهادت نه مې بچ کړې. د شهادت مرګ ورونو د کافر په مقابله کې، د دشمن او د کافر په مقابله کې رب العالمین دې موږ ته د شهادت مرګ را نصیب کړي. ډېر قیمتي مرګ دی. لکه دا خلک وایي دا جامع حبسه کې چې دا څومره ماشومان او جینکې او زنانه، نو ټیک وارثان خو خپوي او مسلمانان هم خپوي، خو هغوی ته رب العالمین د شهادت مرګ ورکړي. او بیا داسې د شهادت مرګ چې د خپل مسلمان رور د لاسه د شهادت د مظلومیت مرګ. او نبی علیہ السلام فرمایي د شهید متعلق چې ارواحهم فی جوف طیر خضر لها قنادیل معلقة تحت العرش تسرح من الجنة حيث شاءت. د دې روحونه به د الله د عرش لاندې وي، لاندې او په الوتکو کې به او چې کوم ځای کې د جنت خوښې چکرې به لګوي، چې کوم ځای کې خوښې جالې به د عرش لاندې چې راځي واپس د الله د عرش لاندې به ټیکانې به هلته. نو دا خبیث له مختلفې حربې او طریقې ور نه پیغمبر پرېږدي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونځ کو دا په جومات کې د انور تندر نیولو دا یې مونځ یې کو، چې مونځ یې کو را رسته شو. بیا لږ ساعت پس مخکې شو چې سلام یې وکړه، صحابو ته تپوس وکړه الله رسوله په دې مانځه کې رسته شو دا ولې، او بیا مخکې شو دا ولې؟ وی شیطان راغی او د اور لمبې راوړه او ما ته یې پر ځمکه له پاسه وغورځوله. نو یې رسته شم، وی نیت مې وکړه چې راوینیسم خو وتښتېد، او وی که رانیولې مې وې نو بیا به مې د جومات پر ستنې پورې تړه چې د مدینې منورې د خلکو پې لوبې کړې وې. وی الله رسوله رانیولې به دې که نه؟ وی د سلیمان علیه السلام دعا مې را یاده شو، د هغه ده زما د ورور د سلیمان علیه السلام چې رب هب لي ملکا لا ینبغي لاحد من بعدي. هغه دا دعا کړې وه چې الله داسې بادشاهي راله راکړي چې زما نه پس د بل چا نه. نو
نو دا هغه په پیریانو په شیطانانو باندې هم تسلط نو که ما دې رانیوه خو بیا خو زمان په دې پیریانو په دا کوم د پیري راته په شیطانانو هغه تسلط راته زمان پې د پاسه هغه خپل تسلط راته نو د سلیمان علیه السلام هغه دعا کې نیمګړتیا راتله نو ما پرېښود رددته خاصعا مې چې زه چخې خیر وکړي او چې دا ور مخکې شم نو دا الله جنت راته وښو وی نیت مې وکړه چې یو د انګورو غونچک ترې راشو کوم وی بیا مې پرېښو او که دا غونچک مې راشو کولی نو تر څو چې دنیا آباده وه تاسو به ته میوه خوړه خلاصېده به نه نو ګوره دا شیطان په پیغمبر هم لکې خو الله دې پیغمبر ساتي نبی علیہ السلام مبارک پخپله فرمایي چا یې تپوس وکړ وی نبی علیہ السلام وفرمایي وی هر انسان سره شیطان شته صحابه یې تپوس وکړ د الله رسوله تا سره هم شته نبی علیہ السلام وفرمایل او ما سره هم شته خو زه الله د هغه نه محفوظ ساتلی پیغمبران الله د شیطانانو نه محفوظ ساتي زه د الله محفوظ ساتلی او بیا د پیغمبر نه پس د پیغمبر په نږدې امتي خو مضبوط وار کوي نه خو نه پرېږدي څومره چې نږدې وي په هغه حمله کوي کوشش کوي چې دین ولا خراب کړي کوشش کوي ګوره دا د الله ډېر لوی قدرت دی الله فرشتې را مقرر کړي چې موږ ساتي یعنې که دا فرشتې نه دی که نه دا نیکان به ګوره د شیطانانو وجلي پرېښې به یې نو ځکه غټ دشمنان یې چا باندې به یې اور اچاو چا باندې به په ټوپک ډز کو په چا باندې په چاړه به یې غذار کو دا خو الله تعالی فرشتې د قرآن کې الله یرسل علیکم حفظة دا هغه فرشتو په ذریعه الله تعالی د انسانانو حفاظت کوي که دا نه وي یو نیک انسان او یو عالم او یو بزرګ به یې نه وي پرې او بیا خصوصا د مرګ په وخت کې ډېره زبردسته حمله کوي امام رازي رحمت الله علیه فخرالدین رازي ډېر لوی عالم تیر شوی دی دومره لوی عالم تیر شوی دی او تفسیر یې لیکلی دی که تاسو د هغه تفسیر وکته نو عام مولیان د هغه په هغه تفسیر پوهېږي هم نه چې څه پکې لیکلی دی یو ډېر بهترین او د عقلیاتو د نقلیاتو نه ډک یو تفسیر یې لیکلی دی او فلسفي عالم تیر شوی دی یو بزرګو په هغه زمانه کې شیخ نجم الدین رحمت الله علیه د هغه سره د امام رازي رحمت الله علیه نسبت نو یو ځل دا بزرګ اودس کوي او خپل شاګرد مرید ورته اوبه اچوي نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې په اوبو کې به اسراف نه کوي په اودس کې به ډېرې اوبه نه لګوي دی لګیا دی الله سیند دی او هغه مرید ورته اوبه اچوي یو لوټه یې تشه کړه هغه مرید لاړ اوس بله لوټه هغه سوچ اوس بل ځای کې دی مرید ورته لګیا دی اوبه اچوي ډېرې زیاتې اوبه استعمال کړې مرید هم حیران دی چې نن خو صاحب بله اوبه استعمال کړي دا خو دې اسراف وکړو خو په دې اخر کې داسې یو چونګ اوبه راواغېستې داسې یې وویشتل او زه به پښتو کې ته معنا وکړم چې اوبه یې ویشتلې وی ورته وایه چې بې دلیله خدای یو دی بې دلیله خدای منم او چې دی څنګه ووایې هغه مرید ته وی اوبه راته واچوه او داسې وکړه مریدانو یې تپوس وکړه وی حضرت څه چلو تا خو نن بله اوبه په ځان باندې استعمال کړې زیاتې اوبه استعمالول خو ګناه ده اسراف دی او بیا دا تا دې اوبه دې کم خو ویشتې او دا ودې ویسته وی ما ته الله امام رازي راښکاره فخرالدین رازي د مرګ په حالت کې وساتې وته او هغې ته مې توجه شوه د بزرګانو ته کشف کېږي کشف یو شی به ظاهر کې تا ته نه ښکاري هغې ته به الله ښایي وی ځنکدن کې پروت او شیطان سره مقابله وه د ځنکدن په وخت کې ګورې دا خبیث مضبوطه حمله کوي شیطان ورته وایي چې وایه که نه الله شته ده ورته وی او څه دلیل دی یو دلیل یې ورته ووایي شیطان ته یې مړه دا دلیل خو دې بېکاره دی هغه یې وله باطل د یو کتاب لیکلی دی امام فخرالدین رازي د الله تعالی په وجود سل دلیله لیکلی سل وی دا دلیل خو دې بېکاره دی امام فخرالدین رازي ورته وی ښه دا دویم دلیل چې هغه دویم دلیل یې ورته پیش کړی دی وی دا دې بېکاره دی دا هم باطل دریم دلیل یې ورته پیش کړی دی او شیطان سره مناظره مقابله شروع ده دریم یې ورته وی دا دې باطل اخیري کې او زه ورته په توجه یم د دې الله د کوم ځای نه ښایي دې د لر ځای نه ویني وی اخیري سلم دلیل ته خبره ورسېدله وی ما وی چې دا سلم دلیل ورله برباد کړي خو دا سړی راله د ایمان نه تېروي وی بس یو چونګ اوبه مې راواغېشتې ور ومې نوستې او اواز مې وله ورکړه چې ورته وایه چې بې دلیله خدای منم وی الله زما هغه چونګ اوبه د امام رازي سینې ته ور ورسولې
او امام راضي ورته وویل چې ابلیس صاحب غمستړې کوه دلایل پرېږده بې دلیل الله موجود دی یو دې منم وی شیطان د هغه د زړه نه خپلې نوکې وویستې او امام راضي سره د ایمان نه د دنیا نه لاړ د زنکدن وخت کې امام راضي غوندې سړي ته نښتې دی په دلایلو نه شي وایي هغه خو وروره په جنتونو کې ګرځېدلی دی په اسمانونو کې چکرې والي دي د هر پیغمبر خبره یې اورېدلې ده په دریابونو ګرځي په دنیا ګرځي یو لطیفه غوندې ده خو د عبرت ته یو زمیندار چې و نو هغه یوې کوله یوې او شیطان وله راغی خصوصا مسلمان شیطان وله د انسان په شکل کې راغی وی زمیندار کاکا یو خبره ته کوم خدای څو خدایان دي هغه ورته خدای یو دی وی څه دلیل دی سره چې خدای یو دی زمیندار کاکا ورته وی دلیل غواړي وی او وی ښه ودرېږه چې دلیل درته ووایم یو یې ودروله او هغه د غوانو هغه چوکه نی هغه خو مضبوطه چوکۍ که نه هغه د خون نه جوړوي که د څه نه جوړوي هغه سیخ پکې لا بیلي هغه چوکۍ راواغېسته او ورپسې ورغی وی تا خو چوکه راواغېسته ودرېږه دلیل درته ښیمه دلیل درته ښیمه شیطان دې وتښتېده وی خدای د بېخوبه دلیل مه وایه به زه بې دلیله دا منم چې الله یو نو شیطان سره مقابلې کېږي نه دنیا کې چې ستا نه لږ غوندې پوهې هغه سره مقابله نه شي کولی شیطان سره به څنګه مقابله وکړي مونږ ته الله وایي مونږ ګوره چا پیدا کړی یو الله پیدا کړی دا ښکلی شکل چا را کړی دی الله را کړی دی د امام شافعي رحمت الله علیه چا تپوس وکړو وی د الله په وجود د سره دلیل شته وی یو وی څه دلیل وی ګوره د توت پاڼه ده چیلی یې خوري نو پټې ته پیدا کېږي او د دې توت پاڼه د ریخمو چینجې یې خوري نو ریخم ته پیدا کېږي او د دې توت په پاڼه باندې چې کوم هغه جوله پرتی سلیخ پروت وي د شاتو مچۍ پې کښېني د هغه په خېټه کې د شات پیدا کېږي ګوره یو پاڼه ده او درې مختلف څیزونه یې خوري او د هغې په خېټو ته چې رسېږي نو یو دی کې د شات جوړېږي بل طرف ته د ریخم جوړېږي او د چیلی خېټې ته چې ورسېږي نو پچې ته جوړېږي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمونږ د دین لوی امام دی د هغه په زمانه کې یو دهري هغه خدای نه منه نو یو ځای کې ورسره مناظره مقابله جوړه کړه د بادشاه په دربار کې امام صاحب رحمت الله علیه قصدن هغه د بادشاه دربار ته لږ غوندې لیټ ور ورسېد هغه دهري چغې جوړه کړه وی دا ستاسو امام دی دا ستاسو ملا دی او د وعدې پابندي نه کوي ټایم څه وخت دی او دې څه وخت خلکو مې چې امام صاحب کېدای شي مقابله به نه شي کولی بحث به نه شي کولی ځکه لیټ شو امام صاحب ور ورسېد چې ور ورسېده دهري چغې جوړه کړه دا ستا وعده ده دا ته د مسلمانانو مشر یو ځان عالم وی امام صاحب ورته ویله ما لار غلطه کړه په دریاب رالم وی دریاب ته چې راورسېم کښتۍ نشته وی خدای پاک اوس مې مقابله ده د هغه سړي سره کښتۍ نشته وی دې کې اونه وه هغه اونه خود به خود اره شو او بیا خود به خود اره وګرځېده او هغې نه تختې جوړې شو سړی نشته او تختې ته وي ناشنا واقع مې ولیده او بیا ترکاڼ نشته هغه تختې یو بل سره یو ځای شو ټسار کېده او میخونه پکې رالله او صاحب هغې نه کښتۍ جوړه کړه بیا ورو ورو راله د مالې خواله او داسې را ټیټه شوه لکه یو څاروي ته چې څاروي ټیټېږي چې سړی پې سورېږي ورته راوختمه او مانګې نشته او نیغه دې طرف ته راله وي دا ناشنا قصه مې نن ولیدل هغه دهري چې دی هغه چغې جوړې کړې دی دروغو ته راګوره ترکاڼ نشته او کښتۍ جوړه کړه ارکش نشته او اونه پرېوته او تختې ته جوړه شوې مانګې نشته او دې کښتۍ کې راڅور شو د یو طرف نه بل طرف ته راپورېوت وایي خلکه دا دروغجن ما سره بحثونه کوي دومره غټ دروغ امام صاحب ورته وایي دا نه منې وایي نه وایي بس زموږ ستا فیصله خو شو ختمه شوه وایي نه بحث به کوي بحث ختم شو که نه وایي یو کښتۍ بغیر د مصري نه نشي جوړېدی تا په خپله ومنله یو کښتۍ دا دومره لوی نظام به بغیر د الله نه څنګه جوړ شي جوړونکي نه بغیر څوک جوړ او یو راکوټې غوندې کښتۍ بغیر د مانګي نه د ډرایور نه چلېدی نه شي ته په خپله نه منې عقل دې نه علي چغې دې جوړې کړې دومره لوی کائنات دا دومره لوی نور او سپومې او دا ستوري دا نظام به بغیر د یو چلوونکي نه څنګه وچلېږي وفي انفسکم افلا تبصرون قرآن کې الله فرمایي که تا د خپل ځان ته وکتل ته به وپېژنې چېرې د دې وجود دپاره یو خالق او یو مالک او یو جوړونکی ذات شته نو شیطان به راته څه وایي د شیطان چال یو خو د کبر دی دویم چال یې سره د شریعت د الله او د رسول د وینا په مقابله کې دی به د عقل نه مخکې کوي او د الله او د رسول د وینا په مقابله کې ګورې عقل هېڅ شی نه دی ولې
زما عقل هغه ځای پورې کار کوي چې کوم ځای پورې زما نظر لګي. زما د نظر نه اقوا زما عقل کار نه کوي. او د الله علم محیط دی، اسمانونه پورته لاندې تېره شوې زمانه راتلونکې زمانه پټ ښکاره. قرآن کې الله فرمایي وایي چې څومره اونې دي په دې مخ د ځمکه او د هغې نه څومره پاڼې غورځېږي الله وایي زه پرې خبر یم. او په دې ځمکه کې چې څومره تخمونه دي تخمونه، یو زمیندار چې د شړشم دانې راولي او په ځمکه کې ونولي، د شړشم خو ډېرې وړې دانې دي، خو که ده د غنم دانې راواخېستې او په ځمکه کې ونوستې، دې خپلې دانې بیا معلومولی شي زما دانه په کوم ځای کې پرته ده څومره دي؟ نه. او الله وایي دا ټولې ماته معلوم دي. وما تسقط من ورقة الا يعلمها. او چې څومره هغه تخمونه دي فی ظلمات البر والبحر. الله اکبر. د ځمکې او د دریاب په دې غاړو کې په دې تیارو کې چې څومره تخمونه پراته دي الله وایي ماته معلوم دي. نو د انسان دا ناقص علم او عقل او پوهه د الله او د رسول د علم په مقابله کې هېڅ شی نه ده. نو د شیطان دویم چال سره د شریعت د الله او د رسول مقابله کې به دې تا ته دغه راوړي، عقلي دلایل به راوړي، سوچونه به راته خرابوي. او دریم څیز د هغه ضد دی ضده. نبي علیه السلام مبارک فرمایي چې کله قیامت شي دنه به دغه سا وباسي اسرائیل علیه السلام، دې به منډې وایي او ورپسې وي، لږه موقع به ورکوي او دې به سجدې لګوي. نو دې به یو ځای کې سجده ولګوي. نو چې سجده ولګوي نو اسرائیل علیه السلام به ورته وایي ای ابلیسه، هغه خپل نوم عزازیل دی، عزازیل. او ابلیس د ده لقب دی، ابلیس د الله د رحمت نه مایوسه ته وایي. نو دې به سجده ولګوي. اسرائیل علیه السلام ورته وایي ای ابلیسه بېوقوف بچیه پته راته کوم ځای سجده ولګوله؟ وایي ولې؟ وایي آدم علیه السلام قبر دی مخکې، نو ته خو پته نه لګي دی خو سجدې لګوي او چغې وباسي. وایي آدم علیه السلام قبر دی مخکې، وایي دې به هغه وخت راپاڅي چې توبه توبه معافي غواړم معافي غواړم معافي غواړم، دومره ضدي. او نبي علیه السلام مبارک فرمایي چې کله دې جهنم ته الله ور واچوي، قرآن حکیم کې الله فرمایي جهنم ته، نو دته به را جهنمیان راغون چې دې به ورته تقریر کوي. وقال الشیطان لما قضي الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم. دا ټول جهنميان به دلته ناست دي، هغوی به یې ملامته کوي چې سپېره ستا له وجې نه مونږ تباه شو. دې به ورته وایي تقریر به کوي، د اور په کور ته نبي علیه السلام فرمایي دې به ورته کښېني. ان الله وعدكم وعد الحق، الله سره وعده کړی و، رښتیا وعده کړی و. ووعدتكم فاخلفتكم، ما وعده کړی و دروغ مې کړی و. ما وی نه قیامت شته او نه جنت ته او نه دوزخ ته، هغه دروغ وختل، دروغ مې راته ویل. او الله چې کوم وعده کړې وه چې زما څوک تابعداري جنت ته به ځي او که څوک مې نافرماني دوزخ ته به ځي، الله خپله وعده پوره کړه. وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم. د جهنميانو به سترګې ګوتې وسمنډي، مړه وایي تاسو کې ما پړې خو نور اختلې چې په زور مې راباندې بوت ته سجدې کولې، تاسو ذلیل یې ومس. خو صرف هسې مې زړه کې راته دعوت کو، زما منله چې کوم الله پیدا کړی وی د هغه نه منله، چا چې دله نعمتونه درکول د هغه نه منله، زما هغه فکرونه او سوچونه هغې پسې روان وی. ما كان لي عليكم من سلطان، ما خو تاسو کې څه پړي نه دی اچولی، ته زور خو مې در باندې نو، الا ان دعوتكم فاستجبتم لي، ما هسې دعوت مې درکوله ما خبره مو منله. فلا تلوموني، ما مه ملامته کوئ، ولوموا انفسکم، ځان ملامته کوئ چې د هغه لوی ذات چې کوم ستاسو خالق او مالک او د دنیا نعمتونه او بچي او ښکلی شکل رزق مسلماني ایمان یې درکړی و، هم پرېښود ما پسې روان شوې. ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخیه، نه تاسو زما فریاد لر کولی شئ، زما د چغو جواب کولی شئ، انا د ستاسو د چغو جواب کولی شم، ستاسو نه فریاد نشم اخیستی. انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل ان الظالمین لهم عذاب الیم. که تاسو په دنیا کې زما تابعداري کړې ده زه د هغې نه انکار کوم، نه به م کوله. چا راته وایي چې زما تابعداري کوي، ظالمانو له الله لوی عذاب. نو اویا زره کاله چې دی په جهنم کې تیر کې، نبي علیه السلام مبارک فرمایي اویا زره کاله د جهنم د یو سیکنډ عذاب نه دې الله وساتي. نو را به یې باسي، دی به چغې وایي او کرکې به وباسي او وایي داسې په جهنم کې دی تاویږي، کلمې به ترې وتې وي لکه وایي چې د هغوی په دې ګاڼی تاویږي. نو را به یې باسي، هلکه زه بخم دې معاف کوم دې، خو اوس یو کار وکړه. وایي څه کار وکړم؟ وایي آدم علیه السلام طرف ته اوس سجده ولګوه، اوس دې معاف کوم. وایي الله داسې اوس دا نه مولوي دی زموږ خدای پاک ووتې، هغه تقریر کې دا ټکې وویل. اوس مې هېر دی څوک بابا و څوک پاڅې ویلې چې هغه دا ووایي چې اویا زره کاله الله په جهنم کې وسودی او بیا یې راوباسي او ورته ووایي چې اوس آدم علیه السلام ته سجده وکړه، دوی چې دا نه کوم. نه بابا ولا عذر کوي، مولوي صاحب کافر پښتون دی وایي.
ضد دی ضد دا رده ضد الله انده ضد استاد نو څو صفتونه شو یاد وم شي څو صفتونه شو یو کبر لوی چې الله ته سینه دبول او دویم د شریعت مقابله کې عقل استعمالو او دریم ضد دا درې صفتونه کوم کې پیدا شو دا شیطان صفتونه دی الله انته وساتي ان کید الشیطان کان ضعیفا قرآن کې الله فرمایي چې شیطان سکیمونه سازشونه دا ډېر کمزوري دي صبر نه ځان ساته نبی علیہ السلام فرمایي که د یو انسان په دماغو کې د اوري د دانې عمره کبر وي د اوري د دانې عمره کبر نو د جنت خوشبویي پې حرامه ده هله په جنت ته ځي چې دا کبر ته وځي حالانکه د جنت خوشبویي د 500 کالو په مزل محسوسېږي دا د شیطان صفت دی او د شریعت مقابله کې عقل استعمالول او ضد کول او الله فرمایي وی د دغه صفتونو نه ځان ساتئ دغه تابعدارۍ نه ځان ساتئ او عجیبه دلیل الله وایي قسم دې زه خو چې کله قرآن حکیم کې دا ټکې راشي نو داسې خفه غوندې شم الله فرمایي وی دا څوک دی لکه یو سړی چې هله پیغور ورکوي که نه مړه که ده سره ګرځي ستا پلار یې کنځلی دی ستا مور پلار ته کنځل کوي الله وی دا هغه کس دی اخرج ابویکم من الجنت وی ستا مور او پلار یې جنت ته رسېدلي نو مور او پلار باندې غیرت ولې نه کړي آدم او حوا علیهم السلام دی جنت نه راوستي نو ستا مور او پلار یې د جنت نه رسېدلي نو چې سړی په مور او پلار غیرت ونه کړي یو او دویم څه چیرې دویم دا چې ستا د مور او پلار نه جامې لرې کړي دي بربند کړي دي ستا مور او پلار جنت نه یې رسېدلي او بیا بربند کړي دي جامې یې تیستي لیریهما سوآتهما جامې یې نو چې مور او پلار یې درته دومره بېعزته کړي دي چې د هغې نه جامې وویستې د جنت نه یې دله راوویستل نو ته داسې سړي سره ملګرتیا کې د دې انسان تابعداري کې دا غیرت پکار دی حیا پکار ده چې داسې انسان د سړي تابعداري وکړي نو ډېر خطرناک دشمن خو دی قسم دې زه خو کله کله وایم که دې خدای مونږ ته چې تا وښو چې څه چل به ورسره کوو ډېر خطرناک دشمن داسې دشمن دی چې پټ دی ښکاره دشمن سره خوار څه کولی شي خو پټ دشمن سره زړې څه کولی شي په سترګو نه ښکاري پټ دشمن دی او بیا جالی د انسان د زړه په خوا کې د نفس اماره بالسوء د هغې په شکل کې جاله پرته ده په دې کې نبي علیه السلام فرمایي ان الشیطان یجري من الانسان مجرى الدم وی د انسان په رګونو کې دا شیطان داسې ګرځي لکه وینه چې ګرځي او دومره طاقت ول رب العالمین ورکړی دی وی که دې په ځمکه کې وي او یو انسان په اووم اسمان کې وي د ځمکې نه د هغې انسان په ړه کې وسوسه اچولی شي داسې مضبوطه وسوسه دل الله ورکړې ده نو ته به وایې چې د دې بلا نه په څه خلاصېږي دا ډېر خطرناک دی نه په څه خلاصېږي په سترګو نه ښکار وسوسه اووم اسمان ته رسولی شي نفس اماره بسو جالی زما زړه سره پرته ده زما په رګونو کې ګرځي نو یو دم یې الله خولی هغه د الله ذکر دی ذکر چې کله هم د الله ذکر کېږي پر زړه کې وایي الله الله یا لا اله الا الله دې به تښتي د ده یو صفت خناس دی خناس تښتېدونکي رستو کېدونکي ته وایي نو که ته وایې زه د شیطان نه بچ شم د الله ذکر کوه دې به رانه تښتي او حدیث پاک کې راځي چې څوک بانګ وایي بانګ هم د الله ذکر دی که نه نو چې بانګ شروع شي دې تښتي دا شیطان او ټیزونه اچي ټیزونه او هغې پورې منډې وکړي دې دا بانګ اواز نه اوري نو بیا راشي چې بانګ ختم شي نو چې بیا اقامت شروع شي اقامت بیا د الله ذکر دی نو بیا تښتي منډې وایي نو چې اقامت ختم شي نو بیا راشي د انسان زړه ته کښېني نو دا انسان هله پرېږدي چې دې سلام وګرځئ او پته ورته نه لګي چې ما 3 رکعاته وکړل که 4 مې وکړل هغه زور د انسان نه و بس نو دا 3 صفتونه د شیطان دي الله دې موږ د 3 صفتونو نه ساتي او ورسره د الله ذکر کوئ ذکر د الله چې ذکر څومره زیات کوئ هغه به د شیطان نه محفوظ دی بس شیطان نه خلاصېږي د الله په ذکر چې خوله خلقه ده وی د الله ذکر دا غیبتونه او دا یې کنځلې یو بل پسې سپکه ویل دا ټول د شیطان صفتونه دي د دې نه به ځان ساتو او اخري یو ټکی وایم یو شیطان دی هغې ته قرین وایي هغه چې دی څنګه دا شیطان اګی کوي ګورې دا ابلیس ما ته وتویل د نسل بدل شوی دی د پیریانو جدا طریقه باندې نسل پیدا کېږي لکه څنګه چې د انسانانو پیدا کېږي او د ده دا جنس الله بدل کړي دی اګی کوي او هغه اګی د خپل ترخ کې ګرځوي نو چې کوم اولاد د اګوره پیدا کېږي ډېر زیات دي او چرګې ته اګی کېږي زوره بچي راوړي نو بلا اګی چې سپېره بچي او بلا بچي پیدا کېږي نو هغه بچي پیدا کېږي کوم مخلوق چې د اګونه پیدا کېږي هغه د شمېر نه زیات دي لکه ماشي شو مچان شو یا دا نور د هغې شمېر څوک نه شي کولی نو یو انسان پسې هغه نور شیطانان خو وي خو یو دی چې هغه څنګه دی پیدا شو نو یو ورپسې ولګوي
وی ته به دنه نه جدا کېږي تر مرګه پورې به ته د سره نو چې دې کله جهنم ته دا سړی ګمراه شي که نه او دا جهنمي جهنم ته غورځېږي نو دغه شیطان چې دا کم د سره پیدایشي ملګری دی دا به ورسره په یوه اتکړی وتړي او دواړه به برق جهنم ته غورځوي د انسان دا ګمراه انسان او دغه شیطان چې د ماشومانو نه ورسره ملګری دی دا به ورسره په یوه اتکړی تړلي او په جهنم کې بیا غورځوي مولوي صاحب د خدای پاک زمونږ وبخي هغه به وي د جهنم دا سزا خپله ده وایي دا ډېره لویه بېغیرتي ده چې سړی په جهنم کې د شیطان سره لاس تړلی پروت وي واقعي دا ډېره لویه بېشرمي ده بېعزتي ده چې شیطان سره چې دې خوا ګوري چې بعضې مسلمانان د نبي علیه السلام د لاس مبارک د حوض کوثر اوبه څښي بعضې د هغه له چترۍ لاندې ولاړ دي بعضې هغې سره یو ځای جنت ته روان دي او بعضې د شیطان سره لاس تړلی جهنم کې پراته دي دا ډېرې لویې بېشرمي ده الله دې محفوظ وساتي که دا شیطان نه وي نو بیا خو د انسان د امتحان وړو څه مقصد نشته د هغې خو داسې مثال دی لکه یو د سکول استاد اعلان وکړي چې ټول هلکان به پاس شي نو چې دا اعلان څوک وکړي نو بیا د چا د امتحان څه ضرورت دی او بیا د هغه کتاب د کتلو او د هغه مطالعې او د هغه علم څه پیدا شوه بیا خو د الله فرشتې وي که نه انسان الله پیدا دی دپاره کو چې یو خوا دله زه کتاب ورکوم قرآن پیغمبر ورته لیږم عقل ورکوم سوچ ورکوم فکر ورکوم خپل نعمتونه ورکوم او په دې نعمتونو کې د عقل سترګې ورکوم او بل طرف ته ولا شیطان ورکوم او د شیطان سره یو بل دشمن دی چې هغې ته نفس وایي نفس اماره بالسوء دا دوه غله الله مونږ له دوه ډاکوان راکړي دي که د یوازې شیطان وي نو انسان ته ضرر نشو رسولی او که یوازې نفس وي نو انسان ته ضرر نشو رسولی د دې نفس داسې مثال دی لکه په کور کې دننه چې غلي او د شیطان داسې مثال دی لکه د کور نه بار چې ډاکوي نو که د کور نه بار ډاکوي او په کور کې ورسره ملګري نه دی په اغلا نشي کولی او که په کور کې دننه یو سړی اغلا کوي خو د بار ملګري ورسره نه د مال دولت به کوم دی سنبالي کې دی اغلا کوي د کور دا دشمن د بار دی دشمن ته لاره ښیي په دې لاره به بېګاله راوړي په پلانکۍ المارۍ کې پیسې پرتې دي دا کور مالدار دی او دا غریب دی او د بار ډاکو راشي غله وکړي ځان سره مال دغه رنګې دا شیطان د بار ډاکو دی او دا نفس او د انسان دا خواهش دا د کور دننه ډاکو دی دواړه چې یو ځای شي د انسان نه ایمان غلا کړي د چا نه ایمان یوسي الله دې مساتي د چا نه د نیک عمل غلا وکړي او ورونو د دوی یو نظام ګورې چلیږي څنګه چې زمونږ او ستاسو د حکومت یا د کور نظام چلیږي دارنګې د دوی نظام چلیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دریاب د پاسه د شیطان تخت دی او دا شیطانان د انسانانو پسې لیږي چې دوی ګمراه کړي او بیا هر ماسخوتن دا واړه شیطانان ځي هغه خپل مشر شیطان ته الوی اتې تپوس کوي وی دې تپوس کوي ته خو ما پلانکي پسې لیږلی وې څه دې وکړل وی صاحب ما خو په ډېره خواري وکړه خو هغه ډېر تکړه و مونځ مې پې پرې نه ښودی شو وی ښه قضا کړې خو به دې پې وینه صاحب وی سړی ډېر تکړه و په خپل وخت یې ما خو د ډېر سوچونه ور واچول خو په خپل ټیم یې وی هغه کې خو به دې ورته وسوسات ټولې د مونځ نه خو به دې وله فکر بل خوا کړي که نه لکه مونځ سړی کوي خو سوچ یې بل ځای وي وی ډېر تکړه و دې کې هم کامیاب نه شوم نو دا مشر ابلیس دی نورو بچو ته وایي چې دې ونیسئ او په دریاب کې ولې یو څو غوټې ورکړې دې خو د اور د ذاته دی د ده د اوبو ګورې نه لګي په دې دریاب کې یو څو غوټې وله ورکړې ته ما ولېږلې تاړو څه کار ونه وایي بل وله راشي ښه ته خو مې لېږلې وې فلان کې پسې څه دې وکړل بابا ما خو ډېره اوچته کارنامه کړې ده څنګه وایي بس لګیا وم وسوسې مې ورته اچولې اله مې پرېښو چې ښځه مې پې طلاقه کړه کور مې وله روان کړ نو وی دا مشر ابلیس راپاسي او په دې شا باندې وټپئ وی نعم انت ته زما ډېر ښه بچې زبردست کمال دې وکړ او فیلتزمه ځان ته یې را تر غاړه باسي او ښکلي ولې ځکه طلاق چې واقع شي د ښځې د خاوند په منځ کې کور روان شو بچي خورې ری شو تباه شو دوه خاندانونه دشمنۍ ته لاړل دا ښځه به څه کوي په بدعملۍ به سري هلک به څه کوي په بدعملۍ به سري دواړه په ګناهونو کې پرېوتل رونو دا د شیطان چالونه دي ګورئ دا د ده سکیمونه او د ده سازشونه دي او د کم وخت نه دا سکیمونه سازشونه شروع دي دومره خبیث چې کوم وخت رب العالمین حضرت آدم علیه السلام پیدا کړ امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دي
چې د 80,000 کال عبادت کړی دی ابلیس، او دی اصل کې د پیری په اولاد کې دی. والجان خلقناه من قبل من نار السموم، نیکه پیریو د هغه په اولاد کې دی، او دی د نسل کې الله فرق راوستی دی. لکه بعضې شی وي د هغې په نسل کې الله تعالی فرق راولي، نو جنس رب العالمین بدل کړي. لکه قچر مثلا، زه مثال دله درکم، قچر خو د خر او د اس په نسل کې دی، پلار یې خر دی او مور یې اسپه ده. اسپ او خر چې میلو شي نو قچر ته پیدا شي. اوس د هغه خاصیتونه جدا دي، د خر جدا خاصیتونه دي او د اس جدا خاصیتونه. د اس او د خر بچی دی خو قچر اولاد نه راوړي، نسل یې نه پیدا کېږي. دا خاصیتونه الله بدلی. نو دی د پیری اولاد دی، خو دله الله تعالی خاصیتونه بدل کړي دي. لکه زمونږ په انسانانو کې څوک په یو نسل کې وي، څوک په بل نسل کې دی. د چا اولاد سپین پیدا کېږي، د چا اولاد تور پیدا کېږي، د چا ویښته ګلګوچي پیدا کېږي، د چا ویښته اوار پیدا کړي. څوک کلک وجود والی، سخت وجود والا، څوک نرم وجود والا. د چا جنس دی چې دا پوټیني پوټیني وي لکه دا چین والا ګوره، او د چا داسې وي لکه افریقې والا ګوره مضبوط مضبوط لکه د دیوانو غوندې شکلونه وي. د چا عمرونه زیات دي، د چا کم، حالانکې د یو آدم علیه السلام اولاد. دارنګې د دوی نیکه پیری و. نو دا ابلیس د هغې د نسل نه و. 80,000 کال یې د رب العالمین عبادت کړی دی. او امام غزالی رحمت الله علیه لیکي چې داسې عبادت یې کړی دی چې فرشتې به دته په عبادت کې پسخېدلې. یو شان د الله تعالی عبادت، او د دې عبادت د وجې دی به په اسمان کې اوسېده، فرشتو سره یو ځای، او جنتونو ته به داخلېده. وایي چې کله آدم علیه السلام رب العالمین دانچه جوړه کړه او په جنت کې د ده راجوسه کېښودله، نو یې دی راغی، دې ته تاوېده را تاوېده. د وخت نه یې ورسره دشمني وه چې دا تربور د کمې جوړېږي. نو یې زه به وله دې خېټې له تنګړی ورکول. یو شي له خلک تنګړی ورکوي که نه، نو یې دې لیکي دا شیطان په خپله دی وایي چې ما ته د وخت نه پته وه چې د انسان به ناکام وي، ځکه چې ما دله لومبی تنګړی ورکړ نو د ډډتوب اواز وکړ. ډډ لکه بعضې شي له سړی تنګړی ورکړي نو کرک اواز کوي، او بعضې داسې اواز کوي چې تا ته پته لګي چې دا شی دننه ډډ دی. وایي ما وایي چې ډډ شی نقصاني وي، دکې خامخا څه نقصانات دی، دا به برابر نه. بیا چې رب العالمین آدم علیه السلام کې ساه واچوله، نو دې ته حکم وکړه چې څومره موجود و په اسمان کې، وایي آدم علیه السلام طرف ته سجده ولګوئ. قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي چې څومره فرشتې وې هغوی سجده ولګوله، او دې بدبخته سجده ونه لګوله. نو چې فرشتو سر اوچت کړ او ده ته یې وکتل چې دې خبیث خو سجده ونه لګوله، نو هغوی د شکرې د وجې نه دوباره په سجده پرېوتې. دویمه سجده د شکرې الله تعالی ولګوله. دې وجې نه په یو رکعت کې 2 سجدې دي. نو دنه الله بیا تپوس وکړو چې تا ولې سجده ونه لګوله، تا ته چې ما حکم وکړ نو سجده دې ولې ونه لګوله. نو ده یو ټکې الله ته وویل چې الله دې د خټې نه پیدا کړی دی، دغه مخکې نه پته ډډ لا بیل دی، خټې نه پیدا دی، او زه یې د اور د لمبې نه پیدا کړی، ځکه چې دې د جان د پیري اولاد کې او پیري د اور د لمبې نه پیدا دی. زه یې د اور د لمبې نه پیدا کړی. زما د اور لمبه خشتۍ مزېدارۍ، او چې دا بله شي نو بره زور کوي، او خټه په ځمکه پرته وي، د پاسه پې خلک ګرځي، څښاشي بویي کوي، بدبویي کوي، اوبه پې له پاسه پرتې وي، خلک پې ګرځي، متیازې پې خلک غورځوي. نو دته به زه څنګه سجده لګوم؟ ګوره د عقل نه یې کار واخیست او کبر یې. څو صفتونه شو؟ 2. یو د الله د حکم په مقابله کې د عقل نه کار واخیست، او دویم یې کبر او لویي وکړله، دته سجده نه لګو. نو رب العالمین دې را ذلیله کړه، ځه رسوا به ګرځې، ذلیله به ګرځې. نو چې دې الله ذلیله کړ، نو الله ذوالجلال ته بیا دې رانیغ شو، الله ته رانیغ شو. ګوره دویم کبر ته یې ګوره، د شیطان 3 صفته دي، د هغې نه موږ ځان ساتو، الله دې امتیاز ساتي. یو صفت یې کبر دی، دویم صفت یې ضد دی، ضد. دا باید سړی په ضد کې وي، که جرګې ول راځي، که څوک ورته ملتونه کوي، او که ښه خبره مو ته کوي، خو دې د هغه خپلې خبرې نه وړي، ضد وي پکې ضد. او دریم صفت دا چې د الله او د رسول د خبرې مقابله کې عقل چلو. دا 3 د غټ صفتونه. رب العالمین دې ذلیله کړه، رسوا کړه، او فرشتو ته حکم وکړ
فرشتو سره مشوره هم کړې ده، د دې نه مخکې شیطان ته د هغه مشورې پته ده چې د دې به زه خلیفه ګرځوم، ځمکې ته به یې کوزوم، اولاد به پیدا کېږي، خو زما حکمونه به خپل اولاد ته او خپلو بندګانو ته رسوي. نو چې کله الله پاک دنه تپوس وکړو نو دې الله ته ور مخامخ شو، ګوره د دې قبر ته لویه ته ګوره، وایي تا خو زه ذلیله کړم او رسوا دې کړم، خو زما د ستا په ذات قسم، الله ته قسم خوري چې دا ما ته خو الله ویلو چې دې به ځمکې ته لېږم خلیفه کوم به، درته پته وه چې داسې به کېږي، او دې نه مخکې پیریان هم په مخ د ځمکه اوسېدلي دي، د هغه پیریانو د جنس هم دی. وایي د ده اولاد به ما نه یوم جنت ته نه ځي، ستا د رضا کار به نه کوي، او د هر طرف نه به زه د ده په د اولاد او په د حمله کوم، د ښي طرف نه به حمله کوم، د ګس طرف نه به حمله کوم، د شا نه به حمله کوم، د مخې نه به حمله کوم، د بره نه، مطلب دا چې دې به دې پرېږدم نه، هر طرف نه په ده راځم او زه به حمله کوم، خو دې به زه ستا تابعدارۍ ته نه پرېږدم، دې به زه ګمراه کوم. نو دوه خبرې شوې، یو خو د آدم علیه السلام سره دشمني ده چې د ده د وجې د ما د 80,000 کاله عبادت ته وبولو شو، او یو یې ګورې الله سره دشمني ده چې تا به نه خوشحالوم، ځکه د انسان په تابعدارۍ خو الله خوشحالېږي. دا ګوره ډېره خطرناکه خبره ده. رب العالمین ورته 5 قسمونه وخوړل چې تا هم قسم وخوړه، خو زه هم د 5 قسمونه خورم، زما دې په خپل ذات، په خپل جلال، په خپل عظمت، په خپل لویۍ او په خپلو صفتونو قسم چې که ته ډېر هم ګمراه کې او ډېر هم خطا کې او ټول عمر یې زما نه لرې وساتې، خو که دې یو ځلم ما ته د دې ټولو ګناهونو نه توبه وباسي، ستا دا ټوله خواري به په اوبو ولو کوم او ځان ته به یې رانږدې. یو سړی او ښځې سره یې جګړه وکړه، نیک سړی چې ښځې سره یې کور جګړه وکړه، نو ښځې خو هر قسمه شته، بعضې ښځې هم داسې وي چې هغه په پوزه مچ نه پرېږدي، ځکه زه بشیرجان ته چې د ښځې نوم ګورې واده روزانه به دې ته ستا نظر نه لري، کله به دې په ملا چاپې ولاړې وي او کله به دې دا حالت به دې نه بیا خو دې منډه هم نشي وهلی، ته و چې سترګې نه خو منډه ووایي بار ته لاړ شي، خیال دې راغی څوک دې ولې را منډه وي، سپی راپسې و، سپی نه هغه سپی وي، سپی راپسې و، هلکه سپی خو یاده که سپی ولې یادې، نو ته خو بیا دې منډه هم نشي وهلی، کور مخکې ته دې بیا نیر بیل دې که هغې ته ولاړه کړې. نو ښځې سره یې جګړه وکړه، چې جګړه یې وکړه دې وخت کې میلمه راغی، میلمه بیټه کې کېنه کور ته ورغی، میلمه دا وایي خپل کار کوه، میلمه مې دې ډوډۍ ولا پخه کوي، نه پخوم ولا ته میلمه تاله هم نه پخوم، ما سره دې جګړه وکړه 2000 پخوه ولا. نو چې ښځه روانه شي دا اسپنې دا چې کله اړي شروع کړي نو ته مخکې بوځې وروستو ځي، داسې ده که نه ده، ته به مخکې بوځې دې ریورس ګیر لګولي، نیکبخت دی خو مخکې وروستو شو شان تلل دي که نه، نو ځه کور ته نیغه که نه، نه دغه ښځه چې روانه شي هغه ټټک اسپتې ښه ده بیا نه پخوم دله، ښځې میلمه مې دی کور رسواکۍ مې وایي بس ول نه پخوم دله، چې نه پخوم دله، بس دې هم غریب و چې اوس په خدای څه کوم، لاړ ګاونډي کره او د یو ګاونډی کور ته ورغی، هلته یې اواز وکړو یاره کور والا بیماران دي، طبیعت ټیک نه دی، څه پکې اوس نو دا ورته ویلی شي چې نه پخی راله، مونږ خلک هم چې بار د کوره راوځو که نه نو برید هم ډنډه او چې کور ته ننوځو نو بیا برید لاندې ګور بار هم برید 2 لیشت دي 2 او 3 لیشت دی، چې کور ته ننوځو که نه بس بیا سر ښکته یي. خیر چې هلته ورغی کور والا ناجوړه ده، میلمه مې دی ډوډۍ والا برابر هغې ویې ښه په ګاونډۍ ښه وه، بس هغې ویل ډوډۍ برابرول شروع کړل، چې ډوډۍ برابرول شروع کړله نو ده ته لیک یې ور وټکېده، وردنه ورته ښځه ورته ویې لږ را دننه شه، نه بس مه پخوه، بس ما هغه بلې ګاونډۍ ته ووایي ډوډۍ به م پخه کړو، انتظام به مو کړي، مه پخه، نه خبره وه د دې خوا شو، دا ښځه ورته ښکته شوه ټیټه شوه، معافي غواړم ما وبخه، ما معاف بس ستا د میلمه چې څومره انتظامي هله شا به زه کوم ورشه ګاونډۍ ته وچو، ښځې دا څه جنجال دی جوړ کړو، وختي دې په شرمونو نه کومه، او اوس وایې کوم چې ته کور ته لاړې، زه هسې دې بورچي خانې ته ورغلم، چې بورچي خانې ته مې وکتل د اوړو د بوجۍ نه یو بوډا بابا دی اوړه رالي او په شکرۍ کې اچوي، او چې نور د پخلي کم سامان دی ارالي او په شکرۍ کې اچوي، خدای بابا څوک دی؟ مې دا څه کې زموږ د کور نه زموږ په مخ کې بابا غلا کې بوډا سپینګیریه او سامان وړي، وایي نه که نه دا خو د دې میلمه حق و ستاسو په دې کور کې،
نو هغه حق ته میلمه له نه ورکې نه بله ګاونډی کره دوړمه چې هغې وله پوه کړي دا د میلمه حق ستا په دې کور کې خو چې تی نه پخې دا به اوس هلته یو سمه هغې له به ورکړم میلمه حق دې ته خوړی شي نه هغوی خوړی شي ما وی نه نه کېده ما توبه زما توبه دې وله پخوم باباجي غیب شو سی یې کېښود د الله فرشته د هر چا دپاره چې کوم رزق مقرر دی حق دی بس نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې کله ماشوم د مور په ګېډه کې جوړ شي نو فرشته هلته الله نه تپوس کوي د مور په دا ګېډه کې پروت دی الله مل اجل دی به کله مري دنیا ته لا راغلی نه دی وي کله به دې ځي دې ته څه کوي دنیا ته لا تشریف نه دی راوړی امیر المؤمنین لا خېټه کې پروت دی امیر المؤمنین کوم ځای پروت دی خېټه کې امیر البطن د حضرت خېټې بچې لا په خېټه کې دننه پروت دی او هلته وایي دی به کله ځي دی مل اجل مل رزقو څونه ډوډۍ به خوري څونه بروټ به خوري څه به کوي څه به کوي څه به کوي څه به کوي دی به څنګه ګرځي کوم ځای به ګرځي او دا به نیک عمل کوي الله که بد به کوي شقي سعید دا هر څه یکتبو دا ولیکلی شي فی بطن امه د مور خېټه کې به دا غاړه کې ورته ور واچوي وكل انسان الزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه منشورا نو ته د مور ګېډه کې پروت لا دې دنیا ته تشریف نه دی راوړی کاکاجي مور ګېډه کې پروت لا دنیا ته تشریف نه دی راوړی امیر المؤمنین دنیا کې ملا صاحب نه راغلی امي صاحب نه راغلی هلته پروت ستا روزي لیکلی شوی او پکې نخرې کې منډې ورپسې وې غوا د دنیا اسباب د انسان دپاره دي خامخا به اسباب طلب کې خو د الله د مرضۍ لاندې خپله مرضي به د الله د مرضۍ د پاسه کې نه او که خپله مرضي د الله د مرضۍ د پاسه کړه نو د پوخ ایمان د کچه شو یو ټس به د نه ځي د رسول الله مبارک د خوږ ایمان او د ښکلي ایمان د دیرې نه د قدم بار وویسته دنیا کې هم پریشانی آخرت کې هم پریشانی دنیا کې هم تباہی آخرت کې هم تباہی نو ذکر رسول الله مبارک فرمائی لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه طبعا لما جئت به چې زما خوږ ایمان زما خشته ایمان زما هغه ایمان چې سړی ډایرکټ نیک په نیغه جنت ته رسوي دا په هغه چا کې نشي کېدی چې د الله او د رسول مقابله کې خواهش اخلي خواهش به د الله او د رسول تابع کې زور پسې خواهش پسې بالکل ځه خو د الله او د رسول تابع نو زما هغه ښکلي ایمان چې څنګه د رسوت او جنت ته پې سړي ځي هغه ایمان کې به زه داخل کړم دا زموږ د ښکلي پیغمبر وینا ده رزق چې څومره مقرر دی هغه دی خو د مارونو رزق پسې به منډې وو طلب به کوو صحابو کړی دی ځمکې صحابو غشتې دي اوښان یې غشتې دي کورونه یې جوړ کړي عثمان صاحب ډېر مالدار و عبدالرحمن ابن عوف دونه مالدار و چې هغه به پخوانۍ ډبلې روپۍ به وي نو په هغه ډبلو روپو خلک مږي نو صفا کوي چې زنګ ونیسي نو اوښان به یې پې د پاسه ګرځول د اوښانو په هغه خپو به یې وله صفۍ کول مال شمد نه دی مال ګټل ګناه نه ده خو چې د الله او د رسول د مردۍ لاندې وي د الله او د رسول د مردۍ لاندې او خواهش پرستی پکې نه چې دا مال ګټې زما بچي وی دا به وخوري د عبادت به پې وکړي حج به پې وکړي عمره به وکړي بچي له پې ښځه وکړم د شریعت مطابق کار به کوم که خیري جومات به جوړ کړم لار به جوړه کړم صدقه به ورکړم خیرات به وکړم دا څیزونه پکې راوله مقصود اللہ کا دویم نمبر مال کا مقصود آخرت کا دویم نمبر دنیا کا قسم په خدای دې خپله به دې مال را راوړي اوس نفس سره ډغره شروع شوه نفس وایي سمله اوده شه بړستن کې رستو به وکړې مړه هلکه مونځ د مړه دی نن به ګزاره وکړو سبا به شروع نفس وایي مه پاسه بړستن ګرمه ده خواهش وایي مه پاسه بړستن ګرمه ده خواهش وایي مړه رستو به وکړې ورګه لا نه قضا کېږي خواهش وایي جومات ته مکور به وکړې نفس وی مکوا مکوا الله و رسول وی وقتی پاسا جنت وی وقتی پاسا جنت ندا شیطاو شو ماسپخین بیا گرمی دا یخنی دا مازیگر بیا ماخام بیا بلستن کې ما یاره خپې مې خوږیږي لاس خوږیږي یاره نشم پاسې دی یاره تکلیف دی دا مونځ دا نفل د شپې او کوم دغه کس ته دی ووی دا کم انسان سار پېشمني نشي پاسې دی او د شپې تهجد له نشي پاسې دی او دته د دروازه والا او چې یو 10,000 روپۍ مې درته راوړي دي لږ راپاسه
دی بیا بړستن له ډغره ورکوي نه خوبي نه د خپو خوږي انا بل ځي په منډه هغه پیسو لره روان هلته جنت لاره سخته شوه او لاره څنګه سخته ده د خواهش مقابله راله خواهش یې مه کوه هلته زکات در باندې کال تیر شو الله وی ورکه زکات دا لاره نیغه جنت ته تللی ده ډېر ښایسته دی دلته خواهش اوهو دا 10,000 روپۍ زکات دا 20,000 دا 50 دا 1 په دې خو دوی واده کوي دې باندې خو زما د ښه نه جوړه شي دارو درمل کېږي خواهش وی نفس وی نه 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 او هلته کې جنت وی راځه لاره سخته شوه هلته پې حج فرض شو 5 लाख روپۍ لګي 6 लाख روپۍ لګي نفس وی نه نه په دې خو زما د زوی ټوله ښادي کېږي د لور پې پوره واده کېږي زوی له پې کورم جوړېږي د زوی ښځه هم پې کېږي نفس وی ما هلته الله وی دا ولګوه حج وکړه چې په دې لاره راپورې وځه چې جنت ته دې ورسو هلته روژه ده په اوړي کې اوهو ډېره ګرانه ده څوک بیا سر ته رسوي نفس وی منیسه الله وی ونیسه لاره خو سخته ده خطرناکه ده خو مخکې به کم خواته ځي جنت ته به ځي تاسې نور عبادتونه جهاد د الله فی سبیل الله کافر سره مقابله سخته ده بدر کې رسول الله مبارک وکړه سخته وه احد کې رسول الله مبارک وکړه سخته وه خندق کې رسول الله مبارک وکړه پکې شهادتونه مرالل دا سخت څیزونه ته ګیر چاپېره و د عبادتونه دا مال خرچ کول دا د انسان په نفس تکلیفونه الله وی لاره سخته ده یقین لري که څوک ور ورسي دوزخ نه ګیر چاپېره خواهشات ته وکړل دا خواهشات نفسانیه د انسان لچې غواړي دا ګناه د څونه ډولی ده د شپې په نیمه شپه هم ولا منډه وې دا غله چې کنډر کوي دا دروازې کوي که د شپې کوي شپې به نیمه شي دا غلاګانې چې غله کوي څه وخت یې کوي دا ګډون چې کوي په دا مسالو کې او دا په چایو کې دا دروازې نه کوي د شپې کوي چې څوک هم ونه ویني دا غلا غلطۍ چې څومره روانې د شپې روانې دي خوب خو قربان که تاسو او الله دپاره سخت دی دنیا دپاره ښایسته دی دا د سترګو خواهش د پردو ښځو ته وګوره دا د سترګو خواهش د پردو جنکو ته وګوره دا د سترګو خواهش د فلمونو ته پې وګوره د بربنډتوب ته پې وګوره دا د غوښ خواهش سندرې واوره په موبایل ګانا ولګوه ګانا مونځ به هم کېږي دلته کې رنګ به هم راشي په جومات کې به ډنګار شروع شي خوند دی که نه غوږ له خوند ورکوي په ژبه غیبت دروغ خوند ورکوي سړي له خوړه کې د ګناه سوچونه خوند ورکوي سړي له دا د پردي مال وهل خوند ورکوي سړي له دا پردي انسان د تکلیف رسول خوند ورکوي سړي له دا خواهشات یې دګیر چاپېره تاو کړل دنه خو اور خطرناک خواهشات دي ورشه جبریل اوس وګوره چې ویې کتل داغې وی الله یریږم چې دا ټول خلک وردننه به شي دوزخ ته او مثال د رسول الله مبارک ورکړی دی درته نه ورکوم رسول الله مبارک فرمایلی دی وی دا مثال د شمع او د پتنګ دی شمع بلیږي اور بلیږي اور او پتنګان ور روان دي دا اور دوی ته خشته ښکاري ښکلې ښکاري که پتنګ ته دی وي چې دننه خو سودې نه ورځي هغه ته دا اور خشته ښکاري ښکلې ښکاري خو چې ورشي نو سبب د تبی وي که نه بیا د خواهش کې چې د اور له ورشم رڼا ده ښایسته تیارې نه وځي پتنګ کټ د ګوټ نه هم راوځي تیارې نه تیاره د انسان د حیوان فطرتا دا نی خوښه دا روزي ورپسې چې روزي شاتو مچو ته نه ګورې رڼا له باندې وي پیټیر مور په شاتو نه مرو شات هم پرېږدي هغې له منډه وي رڼا له چې ورشي نو دننه بیا دا رڼا په څه باندې بدلېږي بیا په اور په پتنګ وزرې وسودي لاندې پرېږدي خلک یې خپې کېدي او مړ شي رسول الله مبارک فرمایي الله قربان شم دی وی تاسو ته دا دوزخ نه خواهشات داسې تودي لکه پتنګ ته چې هغه اور خشته ښکاري زه تاسو نیسم کلک مو نیسم د دې بړې نه م رانیسم د بړې نه پهلوان چې د بړې نه ونیسي زور کوي بیا شلېږي پرتو غورځېږي بړې نه م نیسمه چې مه ورځئ ګورې تاسو ته شی خشته ښکاري خو طبعي ده وی ما نه خلاصوی ځان او هغه اور ته ځان غورځوي الله یریږم چې جنت ته به څوک هم دننه نشي ګیر چاپېره سختۍ دي او الله یریږم چې دا ټول به په دوزخ کې ور وغورځېږي ولې ګیر چاپېره خواهشات د هغې پسې وځي او چې ورشي بیا اور ته به خویږي او نیغ به ور روان دا دوو څیزونو مقابله شو د چا وایو څه د جنت او د دوزخ جنت نه ګیر چاپېره سختۍ دي دوزخ نه ګیر چاپېره خوشحالۍ ازادۍ او خواهشات نفسانیه دي نو د چا مقابله شو څه د الله او د رسول
سختۍ چې درته راولي او د خواهش مونږ خواهش پرستی په مخ اخیستی یو خواهش پرستی د لاسه پلار پاتې دی خدالي مور پاتې ده خدالي د ښځې خپل حق دی د مور او پلار خپل حق دی د خواهش پرستی د لاسه رور پاتې دی ماللي رور پاتې دی خور پاتې ده د پلار په مال ټوله تا قبضه وکړه د خواهش پرستی د لاسه ګاونډي سره جګړه د خواهش پرستی د لاسه د ګاونډي پولوال د خواهش پرستی د لاسه کور کې جګړې د خواهش پرستی د لاسه نن دنیا په جیلونو کې پرته ده دا غټ غټ خلک چې دا نه بیرانی سي اوس دا لوی لوی خلک چې دا نه بوتل اسه او جیل کې نن پراته چغې وباسي ولې وباسي خواهش پرستی ده د خواهش په پیسو ته ضرورت پیسې خو به غریبانانو ته ضرورت دي ډوډۍ ته محتاج دي چایو ته محتاج دي دارو درملو ته محتاج دي دا چې کوم د کروڑونو مالکان دي پیسو ته ضرورت دی دا ټول خواهشاتو منډه ده خواهشاتو زغل دی زغل وزیر صاحب ستا پیسو ته ساجت ډېره دې ګټلې ده صدر صاحب ستا پیسو ته ساجت ډېره دې ګټلې ده وزیر اعظم صاحب ستا پیسو ته ساجت ډېره دې ګټلې ده خو چې دا بیا مور پسې نښتي د چا پرستی شوای او څه خواهش پرستی دنیا کې هم ذلت آخرت کې هم ذلت دنیا هم خواره خسرت دنیا والآخره آخرت هم خواره موږ ته مثالونه مخکې موجود دي د رسول الله مبارک هر یو صفت په یو صحابي تقسیم د ټولو صحابو کې فی الجمله صفتونه پراتو خو یو په یو کس کې زبردست پروت دی د رسول الله مبارک بهادری چې هغه کې یو بهادری او دلیرانه سوچو دا په حضرت علی او په حضرت عمر کې پراته دي او چې کم عدل او په عمر کې پروت دی ټولو کې شته خدا ډېر زیات او چې کم صبر او سنجیدګي وا په حضرت ابوبکر کې پراته ده او چې کم د دنیا سره تعلق ختمولو په ابوذر کې پراته ده ډېره زیاته ده پکې ډېره زیاته ده دې وجې نه حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه د دې قایل نو چې مال جمع کا دا هغه خپل سوچ دی اوس مال به نه جمع کو چا به کور جوړ کړی دی به ورغی دروازه به ورته وله دلته راشه دا کور دې څنګه جوړ کړی دی او دا مې جوړ کړ دونه عمر دې شته چا به دو چته جوړ کړی بنګلې دوزخ دې واغېسته اوس دا کور جوړول منع نه دي په شریعت کې جوړولی شي څه خبره نشته لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د مال او د دولت او د دنیا سره لا تعلقي په ده کې دونه ویښته ننوتی ده چې دې دم به دې کړ چې اعلی اخبه او اسبه پته به راته ولګي والذین یکنزون الذهب والفضه ثم لا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم وذوقوا ما كنتم تكنزون دا سره سپین به قیامت پر اور کې ګرمېږي طالب په داغونه درکوي دا به داغونه درکوي او دا مال به د قیامت پر شجاع یو زبردست اجدها به جوړ شي غاړه ته به پرتای او دا شونډې به دله خولي وي انا مالک او انا کنزک زه ستا مال یم ستا خزانه دا به ګرځېده جګړې نه کور منه نه دولت منه نه ځمکه منه دومره جوور لاړ په دې سیس کې حالانکه ما تاسو ته وي رسول الله مبارک کور دو منزله دی لاندې یو کوټه بره پې بله کوټه صحابو جوړ کړي دي صحابو ځمکې وي جایدادونه خو بس دې پکې لاړ یو زبردست عشق ته ورسېد د حضرت عثمان رضی الله عنه زمانه وه هغه ته چا و چې د بابا خلکو به قدر کو د ابوذر سپین ګیری و هغه صحابي دی چې د رسول الله مبارک په مکه مکرمه کې پړومبو مسلمانانو کې دی متقدمین هغه لومبي مسلمانان السابقون الاولون الله چې قرآن صفت کوي لومبي مسلمانانو کې دی او د اسلام د مخې ډېر تکلیفونه برداشت کړي دي رسول الله مبارک ډېره زیاته مینه ورسره لرله لږه نه عثمان صاحب باباجي خلک باباجي د لاسه ور کې ولاړ او چې بچا ښه جامه یې په کونټه ټک ورکوي که د چا کور غټ دی په کونټه ټک ورکوي که چا ځمکه جایداد په کونټه ټک ورکوي باباجي سره څوک مونږه احترام یې کوو لوی عالم دی باباجي لوی صحابي دی د رسول الله مبارک ډېر نږدې د غاړې د تر غاړه وتو ملګری دا سره څوک هغه وایي داسې کار وکوه ابوذر ته یې ابوذره مدینې نه به شام ته لاړ نه شي تابعدار پیدا شام ته لاړ شي مدینې ته دنیا خلق راځي او دا جګړې دي جوړې کړې دي شام ته ده سبا السلام علیکم لاړ شام ته شام کې حضرت معاویه رضی الله عنه گورنر دی
هلته معاویه صاحب سره په جګړو دی، هلته هم چې د چا کور دی دوه چاته کور وایي قبر نه به دی که به نه دی، ځمکه به وچه دا ځمکې هلې خدای به څه کوي، رسول وایي دې کې به خدمت کوي که الله او رسول به عبادت پکې، د چا به پیسې وي جمع کې دا به قیامت پر ورځ داغونه کېږي درته. هلته معاویه صاحب به ورته یو څه وي د بل څه، اخره کې حضرت معاویه صاحب حضرت عثمان صاحب ته شکایت وکړه چې باباجي نه مو خلاص کا، مونږ خو درته څه ویلی نه شو، نه غوسه کولی شو، نه بل څو خلک احترام پې سپین ږیرې د رسول الله مبارک لومبو ملګرو کې دی. دلته هغه بیا وي مدینې ته راشي، چې مدینې ته راغې حضرت ابوبکر وایي دا خلک رانه داسې راتاو شو او راته نیغ نیغ ګوري، ځکه خبرې به پې ناشنا لګېدې لکه چې ما ډو څوک پېژني نه په ړومبي ځلې ولیدل. دلته بیا خلکو سره باسونه میشن یې دقه و، د میشن و د چا نه منل، نه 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 بس مال به نه جمع کوئ، ځمکې به نه هلئ، کورونه به نه جوړوئ، مال به بس عبادتونه کوئ، الله رضا کې. زهد دې حد ته رسېدلی و. د حضرت عیسی علیه السلام مسارات پکې پراته دي. هلته کې عثمان صاحب ورته وي رب ځای ته لاړ شي، ربه ځه د مدینې نه چې سړی قسیم ته دي په دې لاره راځي، زه ورته تللی هلته یې قبر هم دی، وی هلته لاړ شي، هلته لاړ، یو یې ښځر یو دی، هلته یو ځنګل کې پرېوته، چا به د پیغور ورکوي څنګه د مدینې نه راویستلې، وایي که زما بادشاه یو حبشي غلامي، حبشي غلام او دونه پوټینې سرې وي چې هغه ډېر د ګوتې برابر سرې وي بد شکلی، او زما امیر یو ما ته حکم کوي د هغه به منم، پاتې لا د عثمان به څنګه نه منم، څنګه به نه منم. هلته پروت دی صاحبه یوازې یک تنها یو خیمه کې پروت دی، د خاورې په بالښت پروت دی، یو نرۍ څادر لاندې پروت دی، او یو ښځه ده ورسره یو دی، هېڅ نشته د غریب چې جګړې ختمې شي. بیمار شو غریب، چې ناجوړه شو، ښځه ورته کېناسته ابوذر تا سره به څه کومه، هر ځای جګړې، خلک پیشه مالې پیشه، خلک پیشه دولت پیشه، خلک پیشه ځمکې پیشه، خلک پیشه بنګلې جوړې شي، ستا کار چا سره څه دی؟ دلته باته په دشت و بیابان کې پروت دی، تا سره وکم څه؟ ته به زنکدن دي، زه به درته ناست یم، مړ به شي نو تا به ښخوي څوک مانه، زه به دې په اوږه کې نشم ګرځولی، زه خو ځان له ښځه یم، زه به در سره څه کومه؟ ستا جنازې سره به څه کوم، ستا غسل سره به څه کوم، ستا قبر سره به څه کومه؟ ته په څه جنجال دې ځان اړولی دی؟ حضرت ابوذر ښځې ته وایي ښځې فکر مه کوه، الله به مدد کوي. د خواهش مقابله چې کوې که نه، سخته مقابله، دومره مقابله چا نه ده کړې د خواهشاتو څومره چې حضرت ابوذر کړې، او د حد درجې انتها ته پکې رسېدلی، داسې مقابله وکړه. حضرت عثمان څومره مالدار و رضی الله عنه، د حضور پاک ته پته وه، لیکن دې پکې یو انتها ته ورسېد، دونه مقابله، الله مدد. وی داسې کار وکړه ښځې فکر ونه کړي، الله به مدد کوي.